السلام عليكم. شنو دخل؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شيرين زاده مول شاب سنجي. خير يا الله. سيادتي خير برابري. خير خير يا الحمد لله. يا رورا مارا دي رفول دي المتعلق لك تفوز كاو. ها. شي دا تصمت لك بس وزاحت وكي تدير تفسشي واي سنت دي كفرز دي كواجب دي كمستحب دي تشري لك بفري باني مطمئن كي. نا تسو خبر كيف ترى جماعة مقامك شنو عليه. زه د باندې نه خلیل مولوی صاحب خبرې کوم د باندې مدرسه کې استاد یم. خلیل مولوی صاحب تاسو راځي جماعت مقامک شي. مولوی صاحب او په مقامک خیر ده خو تاسو به خبره ته ما خبره کینې کی مولوی صاحب. ها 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 راځي ته جماعت مقامک شه تاسو خلکو ته څه ویلي چې دې یو وخی. ها ها بالکل یو را پلی دین یو دی وخی دې ته سنت عمل ویم. تاسو د سنت وای مولوی صاحب. دا سنت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل عمل دې یعنی سنت عمل در پیغمبر ٹھیک شریر میرا بری خبر پای کر خبر حال دیتا سو پر واجب نشی ویلے ٹھیک شوا صحیح اودے چلو کہ تجمع سے ہو کہ مخامخ شا ایک منٹ مولی صاحب خبر تو کو گا کر مولی صاحب خبر تو کو نردی کر مولی صاحب تو خلو کی نبا سما مخامخ شم کو تاسو ویل چی پرز او واجب دا ندی صرف سنت تھی کہ ندی مول کر مولی صاحب بالکل زدی تا فرض دیتا دا چاغ پلارم فرض نشی ویلے دا سنت عمل دے پیغمبر دے ٹھیک شو ٹھیک شو تو مولی صاحب اہل حدیث دا بخاری شریف یا دا مسلم نا یو حدیث دسی ما تا پیش کر چې پاکی دا ویل چې دا سنت دی دغه مثبت عمل شو د سې حدیث یو پیش کړ چې پاکی دا راغلی دا فرض او واجب نری مولي څه به ومنم نه دا به ته پیش کړې او ستا به سره به مته مقام وخت دوه خبرې وکړو ګوره دعوت تا کې خو ته مولای زما خبر اوره کته مولای خبر اوره کته مولای پښتونې راځه زما ته مقام وخت ته ما خبر اوره مولي شه یک منټ صبر وکړه کته پښتونې مولای خو ما ته مقام وخت راځه په دې دنګ ځل ته خبرې کې سره لاله خبرې کې خلکو ته ما ته وایي څه خل ته یو بخاری پی دینې ته یو بخاری پی دینې ته مولي ته کومه درته کې بخاری لوستې کیږي ته خبر ته وایې نه کړو ولې خبر ته وایې خبر خو را کنه خلیلہ زری خپې جنم خبر ته وایې تاغه ستایه ته پرېوا تاغه ځا ولا مولا دې په تاسو ما ته سعودي کې مې لاچره ته مولا خپل روټ دې ما ته جوړ لقد ما ته مقام وخت ته وره خپل دې وایې ته ما کنځري ما کومه ګور خره کنزل شي انده چې وره کنزل شي وره ته نه ته بخاری پی جنې ته ما خبر ته فکر مو ته مدرسه کې بخاری لوسته کیږي امولي صاحب تا و ته بخاری راځه تر خپل احنا په خبره کوا امولي صاحب خپل مدد تر خپل څه خبره کوا ته وره خپل تر ګوره وره کنز وره خپل تر یو ګوره تا خو چې کوم نه کنزل دی مله مولي صاحب ما خیال ته غاټ علي می ته کنزل کې مولي صاحب کنزل مکو نه خبر ته صرف فکر ته مولي صاحب کنزل نه کوم هغه تاج په سر نه کې کم څه ویلې او ته چری کړې چې ما ته یو حدیث تر بخاری نه څه خبره امولي صاحب ته ګوره کنزل مکو نه بخاری دم نیم خبر او شاګر دی ما ته استاد تا و ته سنت ویل ته یو حدیث په سنت باندې پیش کوم مولي صاحب دا راشه د ماتر مخامخ شه د درې خبرې نه کیږي ماتر مخامخ ځه پدې تیر یو بده سنت په اړه دوه خبره پدې تیر جمعه باندې د سرلړی په جمعه کې 4 بجې ته مرته او تزم تر تیر سره نه یری دي ته څه بده مخامخ شم تا 4 بجې مو ته نه ورکړې ته د چا د ته مو کړې ورو دا ګوره چاله کې مخه دا 4 بجې د جمعه په ورځ باندې د سرلړی په جمعه کې ټیمو ته وته تختې تیر سنت ثابتول نه شي ته سنت کې کته ثابت کړو د ماشی کا سره دا عمل اتا ته خرکو دې د پیغمبر خرکو دې کته خرکو نه وې تا ته تمه نه پی کته ما ته مخامخ سره راځه د پیغمبر نه سنت ثابت کړو ته ما ته مخامخ سره یو فرض نه دی واجب نه دی دا کې ته نه پیښ کا دا اسمان به ټوټي ټوټي شي زمکه به ذره ذره شي نور به د مغرب نه راوخی چې خطبه یو حدیث د پیښ نه کې چې هغه کې دا ثابت شي شرف دین سنت دی او خرقص شو یا ته منافق یا ضیاء الحق ته واسه مخامخ دا چې کوم مولوی چې در مشومان خو دا کوم دا مشومان نه دی دا مشومان نه نه نو دا نه ولې چې ترجمه کوله ځل ته راکړې یو حدیث په صرف ته پیش کړ یو حدیث په کې لفظ ته واسه مخامخ ته دا ته پیش کړ ته واسه مخامخ ته دا مخامخ هم ټلیفون منی ولې ته صرف پیش کړه پتا کې د علمي جرأت او ته سره خرقص یو کله منافق مل دار مسلمان شان دی دا چې کوم دې خبره نه دا مناسب ته خو دې دارې کوم خبره اوره کوم مناسب نه وي کنه کوم کته به اړین ته کوي کنه ته کو کنځلې کې مړه ته ما کته مناسب مالو کار کې ها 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 اے خبره اوره په سنت حدیث پیش کی ته واجب نبی په پیش کی دا فرض نبی په پیش کی ته کنځلې کې چې منافق ته ځاو الله مولوی صاحب دومره ویل دي چې ځاو الحق مولوی ته لاول ځاو الله مولوی صاحب وایا مولوی صاحب ما خبره اے ته ما خبره اوره کنځلې په کوم څه چلو کنه خبره اوره ته ما تر مخامخ شه مړه ته ما تر راځي مخامخ شه ته بیا دا ثبوت وکا د جنات ما چیلنج کړی چې تر د جمعې په ورځ ما ته ټیم مخو دی هغه تر راځلې په 4 بجې باندې ته په ټلیفون کې څه ټیم مخاله کا ته وایې نه په ټلیفون کې ځو نه یو حق نه پېښې ته په وایې نه ته چې ټیم مخاله ته صورت نه کې ثابتول ورو پوره دي ان کې مولي شپه مولي شپه کوزما دا ته چې وایم ته خو دې غوي جوړې کړه غوي جوړې نه ولر چې څه ټیم په جمعې په ورځ خلې لکه کار څه لکه څه غوي جوړې ته خلې اوس په کنځل ان کې ته تر چا ټیم مخاله اوس په زما مور مې یادې اوس په زما پلار نه ته اوس دا کنځل چې څه ټیم مخاله ته خو ته خبره ته چې څه ټیم مخاله ته څه وایې ته مولي بقول لك جاي مولي زيبو
خراب کو سنت بنی ہو حدیث سننے پیش کیا مڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل دے بولا عبد اللہ ابن عمر وہی وہی کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ یرفع یدیہ الى سنوی پورتا کا ول کان وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یرفع یدیہ خبر نہیں خبر خبر کیا خبر ضرور معلوم مزارے گردان بھائی یاد کی یو دین تا چې دا کوم حدیث وایي مولوی صاحب دا حدیث ته خو نور پوره کچ نور پکې ګول نه شیندې که خو پوره کړه چلو وکړه د چلو وکړه ګره کړي لا تاسو ما تر مخامخ شو دوه په پرېزل ته وکړو زما ته د تیم ته مان نه تیم راتل نه زما خبرې کړې مولوی چې مې ته تا جمعه مقرر کړې دا تا کا چا جمعه مقرر کړل مولوی صاحب تر حدیث وړه خو پوره کړه نه ډېر پیدا وو کتر حدیث وړه خو دا د ته ما ته مخه دلته راځي چې دوه خبرې وکړو کم دې ته راځه خوښ راځه مول مزرې پیژنه مولوی صاحب دې خو ګوره مولوی صاحب خبر پیش کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یار پایا پیغمبر عمل سنتی پیغمبر عمل سنتی نہ تو تچھے جو ما کرتا ہوں یار کہ دا سنت عمل دے پیغمبر تو تچھے وے دیکھو گورا تو تر پیغمبر سنت عمل وے کنا مولی سے بالکل سنت لفظ بات حدیث کراو کہ کنا ٹھیک ہے تو سنت لفظ بات حدیث کراو کہ کنا سنگ بات سے تو حدیث کراو کہ حدیث کی دس لفظ راو کہ چی پاکر پولی دی نہ بھی پاکر لفظ سنت میں مولی جبو او کنا یار پاور تو نہ خبر اورا راته دواله مقامخ ته دیو مثلا د ډیر وخت ته ته راته بدیره ته خایه راځه ته په ټلیفون باندې ته دی خایه ته په ټلیفون باندې کنځلی کې مولی شه په ټلیفون باندې خبر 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 مسلمان دا شان مناسب نری کرپل دین تو سنت ثابت ہو رہے دا گزا دا میدان ہنوار بالکل بالکل راجا دے دے کمپل بازار کے راجا کمپل بازار کی پکم دی گن کی بس جب شوبہ کے نہ تم راجا شوبہ کی کم دکان پہ جو تو تراو جی بس شوبہ ز شوبہ کے نہ سے وغیرہ کہ احمد سرپاد دے یاد پھر کے پھر جی کم دے دا مشہور دا پتہ ما دکان دے راجا جنا کی بھائی دے دی کو گورا ہلو ہاں ہاں دے یم یم ناس ما دس یو جمعہ تراو کے چا جمعہ تو اندر خبر پیو کو راجا بدل دی جمعہ تو کمپل راجا جی جو تو درسن دس دے تا ارے تبانی تو اندر جی بیا
خبر ہو رہا ہے دماغ خبر ہو رہا ہے جنتا تما تو چل جے دردم جے پچھ شوبہ کے ناس سیم کان کے ہا دے کنتے خبر ہو کرا دا شوبہ کی بس کی ما خبر ہو رہا خلیل ہو رہا دے چلو کدا کم خلق کی تھا کدی خیر ال تکے راغو تا خبر کڑا خلق دے جان تر روان کو را دل تر راجا اے مولوی صاحب تو جمعہ تو کدی واجی دردم مصطفی کی ریکارڈنگ مشو ارتبوشی حکم جمعہ تو دے نہ سیم کدی پچھ شوبہ کے ناس راجا دل تے کنا دے شوبہ کے راجا پچھ شوبہ کی بس نکی کی جمعہ تر روان کے حکم بل کی دنیا جمعہ نہ دی شوبہ راجا